یو در رمضان میاشتا یو روجه ده روجه ځان له فضایل دي در رمضان د میاشتې ځان له فضایل دي یو عام روجه ده روجه خو در رمضان نه بغیر انسان نیویش د دې خپل فضایل او فضیلت ده د روجه ډېر فضایل دي بعضو ته پکې زه اشاره وکړم حدیث کې راځي ابو امامه رضی الله عنه حدیث ته امام احمد امام نسائی راوړی وی اتیت النبی صلی الله علیه وسلم وی زه پر رسول بشراله می موتی چې مرنی بی امر اخذه عنک یا رسول الله بس دې عمل له دوه جستان منګه واخلو یو نصیحت را توکا یو قیمتي عمل را توخه وی رسول سم ته وی چې علیک بالصوم رجول زور ورکا رجی لیر نیسا فَإِنَّهُ لَا مِثْلَ لَهُ تی خبرت غد کری فَإِنَّهُ لَا مِثْلَ لَهُ رسول سمی در رجی بشن عبادت خود سر اشتینا رجنی و رسول سمی دی بشن عبادت دی بشن اطاعت دن سر اشتینا رجی زان لی اوچت عبادت تی دوم روچت عبادت تی خود سمی با بختنو که در دیر کم خلق جلینو با دیوان عمل که در رمضان دمیشت علاوه نته بډې لکه خلک ویني چې هغه د میشته درې ورځې روجي نیسي ډېر خلک ویني چې هغه د پیر او د جمعرات د روجې نیسي ډېر خلک چې الله سبحانه وتعالى د توفیق ورکړي او د دې ساتي رسول سمي فإنه لا مثل له روجي بشان عبادت خو سره شتي نه د یو فضیلت شو دوی فضیلت الله سبحانه وتعالى د دې عبادت اضافت ځان ته کړې او څنګه ابو هريره رضی الله عنه حدیث ته امام بخاری او مسلم راوړی وی رسول صلی الله علیه وسلم وی چې الله وی ای الله دا خبره کړی دا کل عمل ابن ادم له دا ادم دا هر بچی عمل دا غدی الا الصيام سوى الروجين فانه لي مدى زمان فرده وانا اجزي به او زبر دي جزا وركومه چاته بيانو منه چې رب العالمین جزا پټ کی دی او عبادت نجراغي باغ څنګه به حساب او بشمار اجرونه ورکړي دې په بدل کې نو الله سبحانه وتعالى دا عمل خو چې عمل روجه ده خو دې عمل هغه ثواب خو نه ثواب یې نه خوره روجه ثواب بدل لې اول ول الله دا اجر پټ کو دا عمل هم دي سي دي چې دا عمل خاص دی الله لپاره کوم مثال کې یو شری روجه نیولې ده او دې به کې پټ پټ ځان له سخوري نو موت ته په تولې موت ته ویس بدل کې دي چې کمرې کې نه شي سخوري کې دي چې ګاډي کې نه سخوري کې دي دکان کې سخوري نو دا عمل خالص ته دا الله به منس کړي انسان د دې په تنه نه وي موږ دا موږ ټول خلکو مخ کې کو بل دې سي عبادت ته خلکو ته پته ولې خو د دې د په تنه لګي چې دې سړي چې د ورځې نه ولې دا څنګه راځي دا کې څه خوري او کنه ظاهر کې هغه چې مانه څه خوري نه مې سس کړي خو کوي خو ویس کې نو موت دې نه خبري وي چې صبر او فرصت ګوري دلې نه نو ځکه دا عمل پټته نو الله سبحانه وتعالى غ جزاء هغه علم پټه هو ساتل در دې عبادت شرف ته درې فضیلت واره عبد الله ابن عمرو رضی الله عنهما حدیث چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی دا او دې توګه کړی امام احمد امام طبراني امام حاکم دا حدیث راوړی وي الصيام والقران يشفعان للعبد يوم القيامه قران او رجا دا به قیامت بروز د بنده د پاره شفاعت کوي سفارش وکي چې الله جنت ته بوزي يقول الصيام رجا به دا خبره کوي اي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه يا الله د خوراک څخه نه ماده منع کړو د شهوات نه منع کړو د ورزي نه زماده شفاعت قبول ک او قران بدوي چې منعته النوم بالليل يلا د شپې ما دې د خوب نه منع کړو مده به تهجد کول د قران به وي فشفعني فيه الله زما د شفاعت قبول کړه دوه باره کې فيشفعان رسول صلى الله عليه وسلم چې دې د شفاعت وسې شي دا به قبول شي کوم سره چې روجه لري نه شي روجه به له شفاعت کوي څه مغړ فضیلت سلورم فضیلت وره الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې چې څوک روجه نيسي نو دوی لپاره به زه بخانه ورکوم او اجر عظیم ورکوم هغه اجر خوبه لنه
سورة الأحزاب قال له إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات أو دي سألة دي صفات شمار كده تين مؤمنان مسلمانان رشتيني صابرا أجزي كون كده تولي ويلي بمنس كده كتاب ويلي والصائمين والصائمات أو آغا سري جروجي نسي وآغا زنان جروجي نسي آيات بآخرة قال له أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ألا لدوي ده بارا بخانت تيارة كرده أو يغد أجر بدوي له ركي وخوالي نجر أجر سري بنزم فزيلت أبو هريرة رضي الله عنه حديث ده وصحيح بخاري صحيح مسلم كده رسول سموه الصيام جنة روجي جيدا يو دال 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 بجنك خلق سر فارا استعماله ها چې دې گزار نه بچي دشمن د گزار نه د شند روزه چې دنه دایو دال له چې دې ور دی لمبونه بچي جهنم د ور لمبيني د دینه که بچکی کې نظر سره ودال ونی چې نه غډال سره هغه د روزي دی روزي انسان نشي الله سبحانه وتعالى جهنم د ور نه بچي ابو سعید خدری د حدیث ته باغی کې دی امام رسول الله اوریدلی من صام یوما فی سبیل الله چې یو ورځ روزو نه الله بل کې یو ورځ بعد الله وجهه على النار عن النار 70 خريفة الله سبحانه وتعالى بددا مخشدين الدابة جهنمنا بدوم رفاسلك يلري كلا جاويا كالو بان دازك دسي بيورو جمال هذا ليش من بسيب بخاري سيد مسلم جو سردي روجيني سال الله سبحانه وتعالى بجهنمنا سوم لري كي شو بكم فضيلة وارا روجي شيدنا ده جنة داخل دو سبب ده سهل رضي الله عنه حديثه رسول صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا فالجنة كيو دروازة ده يقال له الريان أغيد سوي لكي الريان الجنة دي دروازة سو دروازة الجنة أتا لجهنم سوي دي و دروازة نو جنة بي دروازة كيو دروازة جنة غير من الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة در قيامة بورز با دې کوم خلکو چې روزي نیولې روزتيان دي دوی به په دغه دروازه باندې داخليږي لا يدخل منه احد غيرهم اجينا لو سوق دغه دروازه نشي نه نوته يقال اين الصائمون دا आवाज بكي کوم دي هغه څنګه روزي نیولې وړي فيقومون نغبر بازي چې مونږ لا يدخل منه احد غيرهم اجينا لو سوق نشي ور نه نوته فاذا دخلوا رسول الله چې کله دوی په دغه دروازه ور نه نوځي اوغلق دروازه بس شي لو بندش فلم يدخل منه احد نبي بسوقهم نشور نوات هذه روزه تيام نبات ودي دروازه سوق نوتي شي لا بس ختم بندش فصحيح بخاري سي مسلم كده حديث وهم فزيلت ورا ابو هريره رضي الله عنه حديثه او ده حديث بصحيح بخاري سي مسلم كده رسول الله صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان دروازه تي سري ده بارا دو خوشالياني دو كم سري جروجي ني سي اندر بس خوشالياني دولي اولاني خوشالي كم زي كده اذا افطر فرح كل جرو جمعه تي ده تنقل الخوشالي تيجي تيجي شوي وجي شوي نجد نعمتنا ويني او موزن بانغوي نبدا خوشالي يا سما خوشالي ده الدنيا خوشالي ده دوما خوشالي واذا لقي ربه فرح بصومه او كم رجل خل رب سر ملو شغل كم اجر تي ده بطكره جاغو درخكاري كده بخوشالش دو خوشالي دي دو يو دنيا خوشالي ده جغا هر ما خام پدي روزتي باندې راجي جروجي ني ولي او دوما خوشالي ده جغا باخرت كده اجي كل ديويني چې د بي ساب اجر او د بشمار اجر او نعمتونو د الله ورګي چې د بتل در کړی روزي به بدله کی نبی د خوشالي وساجي به خوشالي اتم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي او د ابو هريره دن حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې شته والذي نفس محمد بيده باغه رب من قسم چې په راس کې چې محمد صلی الله علیه وسلم ساده لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك ويدروجتي سري لخلين جكم بن زيد ده لبنز بني ده مشكو ده بن خدي ده غين خوب ده ده غين زرور ده ده مشكو ده بن سمر خوبي ده غين زياد ده روجتي ده خلين جكم بن زينا ده ده غين زياد ده لخ وقته ده لبنز ده بن جكم ده روجتي ده خلين زيد ده خوشبونا غره کته سو خیال کړی دی میدین یو قسم بین راځي چې کله څوک سوره خوري مې به دې خولې نه بین راځي دغه بین د مشکو د خوشبو نه غره غره د بس مولیان دا وی وې دروجی په خوله باندې به مسواک نه استعماله دا یې کمزوري خبره وای ولي
وي ګور رسول سمو چې د خولې د بین د دومره غوره دومره د الله وخت نه جدي مسواک استعمال کړي د بین سجی ها د بخته چې موږ د کمزوري خبره دي سره بین نه د میډین راځي او د میډین چې کم بین راځي چې سفر د روټې نه خورې د میډه د کشوي نه د بین نه ختمي کته ډیرو مسواک استعمال کړي ډیرو چې د خله برش استعمال کړي وسه استعمال کړي خدای نه ختمي دا د روجي او فضیلت ته نه هم فضیلت وره د روجی درسه د انسان د زړه حسد بغض دشمنیانی دوکی دا قسم بیماریانی د دې روزتی سړي په زړه کې نه ګوره باقي دلیل له امام احمد بن حنبل رحم الله عليه حدیث راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی صوم شهر الصبر وی د صبر د میاشت نه د صبر ماش کوم نه رمضان د میاشت رسول د صبر میاشت وی دی چې د ډیر شروع دی کوم دی شروع دی په صبر کې وی دی صبر د میاشت د دې د روزي و ثلاثه ايام من كل شهر او په هر میاشت کې دریو ورځې روزي نیو یذهبنا وحر الصدر دا روزي په دې سینه کې چې د نسبوز پروتي دشمنی پرتی حسد پروتي حقد پروتي د دې وجود له اساس شي د پاک روزي تی سړي زړه چې د پاک سوچ فضیلت لسمی وره حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل امام ترمذی راوړی وثلاثة لا ترد دعوتهم دریک سندی چې دا غوی دعاګان الله نو واپس کوي او هغه ګیو رسول سم ذکر کړی دی الصائم حتى يفطر روزتی سره تر دې چې دا روزه ماته کې نو په دې څو پورې چې دا روزه یې دغه دعاګانی دا نو واپس کوي چې څه دعا دی الله سبحانه نو غواړي الله سبحانه قبلې تلک عشرة كاملة دا غلس ما په تادی کې را جمع کړی سرسری می زر زر را جمع کړو جدا فضیلت دا فضیلت دا نور کدي سي ما دا اوخته چې تفصیل سره ذکر کوم هر فضیلت چې کوم راغلی خبر زموږ ډیر اوږد شي خدای نس ان شاء الله کافی دا نس په انسان کې تیزی به راځي کنه به راځي زه کوم چې مؤمن دي چې نیم حدیث وی تیزی کې به راشي صرف دا حدیث کوم دی دا کوم چې دا یو فضیلت وبای کوزه الله وی چې زده هر عمل اجر ما قول دی الا الصوم سوای د روزینا چې دې اجر ما پټ ساتلې د قبر پر زور کوم چې دا یو عمل به مؤمن دا یو حدیث به مؤمن کې سب تیزی پیدا کوي خو بشر دې چې مؤمنې په صحیح مانو سره او یو اسی د خلی مؤمن د خلی ایمان او عمل نه نو دوته کته سل فضایل بیان کې د روزي سل سل نو بیا په دې کې تیزی په دې کې تیزی نه راځي نه د لس فضایل یا فضیلتونه د ځان سره یاد ساتي.